په افغانستان کې د سکانو د امنیتی وضعیت او وروستۍ پیښې په اړه په هند کې د یو افغان سک دایا سنگ انجان چې لیکوال او شاعر هم دی او نظر اخلم چې اوس په سکایپ باندې زموږ بلنه منلې ده. د انجان صاحب، تاسو ته ستړي مې شوی یم که غږ مې اوري. پوښتنه مې دا کوله چې څه فکر کوئ چې ولې د داعش ډلې ستاسو په ګردواره یا په مجموع کې په درمسال باندې داسې وژونکی برید کړی دی؟ له هر څه نه وړاندې د تاسو ټولو کارکوونکو ته، ویو ای ټوریزم ټولو درنو کارکوونکو او درنو لیدونکو ته د زړه له تله سلامونه او مینه ډالۍ کوم. د تاسو د پوښتنې په ځواب کې باید ووایم چې دا یو وحشي یا تروریستي برید و. نو دا برید شوی ده په ګردوارې باندې، عبادت ځای ده. البته عبادت د خدای پاک کېږي، د بچا عبادت نه کېږي. هغه که په جومات کې وي، که په مندر کې وي، که په کلیسا کې وي، که هر چېرته وي، عبادت دی الله پاک کې. نو کله چې یو سړی چېرته برید کوي، باید اول خو دا شی په نظر کې ونیسي چې زه څه مقصد لرم، مرام لرم، او ولې انسان وژنه وکړم. د انسان وژنه آیا په کوم دین کې روا ده؟ خو په دې اساس پرون چې دا کوم برید شوی ده، په دې کې ډېر سخت ناخوالې راپورته شوي دي، او دوه کسان چې یو پکې سکو او یو پکې مسلمان ورو ده، په شهادت رسېدلی دي، او ځاني او مالي تاوانونه ډېر رسېدلي دي. ګردواره تاسو تصویرونه یې لرئ چې ډېره بیخي د اور په لمبو کې ټوله وسوله تقریبا. نو دا غیر انساني برید و. د دې چې څومره مزاحمت وشي، څومره دا په دې باندې ټینګار وشي چې باید وزه پکې کومه ګرم کومه نتیجه نه لري، ولې موږ دا بریدونه ډېر لیدلي دي. په جومات کې هم بریدونه کېږي، په مندر هم شوي دي، په ګردوارې هم شوي. نو لازم نه وای چې داسې باید وشي. عبادتګاه باندې برید وشي. انجان صاحب، پوښتنه مې دا وه چې ستاسو په باور ولې داعش ډلې دا برید وکړ ستاسو، چې ستاسو په وینا چې دا خو د خدای عبادت پکې کېدو، ولې وکړو؟ خیر، دوی دا غواړي چې له یوې خوا نه د افغانستان لږکي باید له منځه یوړل شي، په هر صورت چې وي په افغانستان کې بلڅوک نه وي، او له بلې خوا نه غواړي چې افغانستان کمزوری کړي، د افغانستان شهرت، د افغانستان مورال چې ده، دا باید کمزور شي، تر څو افغانستان په نړۍ کې نور هم خلک افغانانو ته او افغانستان ته په بد نظر وګوري. ولې چې هره ورځ په جنګونو کې خلک مري، خامخا د خلکو نفرت زیاتېږي. دا د نفرت زیاتولو هدف، نور څه هدف لري؟ تاسو به په خبرونو کې ماوري په افغانستان کې په موجوده واکمنۍ باندې د کور دننه او نړیواله کچه انتقاد دی چې د ټولو اقشارو په شمول حکومت نه دی جوړ کړی. ستاسو اوس په خپله، تاسو شخصا یا په مجموع کې ستاسو ورونه لکه سکان او هندوان، ټول د چا نه د سکان او هندوانو د امنیتي مسؤلیت تمه لرئ په افغانستان کې دننه؟ او د کارتبروانی وده سي علاقه ده چې تقریبا د دولت ډېر راکینه مال ته اوسېږي، او ډېر خلک هم هلته ژوند لري. نو څنګه د استخبارات په موجودیت کې، د جنایي په موجودیت کې، د نورو ارګانونو په موجودیت کې چې هلته لنډ لنډ پراته دي سره، او دغسې یوه حادثه عالمناکه حادثه راپېښېږي، نو د دې وجه چې وګورو، دغسې حادثه چې وګورو، چاره به تمه دا تمه هېڅ کېدی نه شي. هند خبر ورکړی دی چې پاتې سکانو او هندوانو ته هم الکترونیکي ویزې ورکوي چې تقریبا د سلو نه زیات دي. وي دا په دې معنی ده چې افغان سکان او هندوان د دې نه وروسته په افغانستان کې خوندي نه دي که څنګه؟ انجان صاحب، فکر کوم چې د افغانستان د موږ اصلا مورنۍ هېواد ده. افغانستان د موږ مور ده. موږ خو تر اوسه پورې دېرش کاله کېږي د ما چې زه مهاجر یم، خو تر اوسه پورې مې افغانستان له زړه نه ده وتلی، او د هېڅ افغان له زړه نه نشي وتلی، که د نړۍ په هر کونج کې نه. خو اوس داسې معلومېږي چې موږ یې دې ته مجبور کړو چې باید افغانستان بیخي تخلیه شي، او د موږ وجود د افغانستان کې ختم شي. نو دغه الکترونیکي ویزې چې ورته شي، خامخا به هغه خلک چې هلته پراته دي اوسېږي، او هغه د ډار د سیوري لاندې دي، نو طبعاً به وطن پرېږدي، بله خو څه چاره نه لري. که چیرته اوس سمدستي تاسو وطن پرېږدئ، یا مثلا ټول سکان او د هندوان اوزي د افغانستان، څه فکر کوئ چې دا په دې اراده به چې بیرته هیڅکله نه ستنېږئ افغانستان ته، که څنګه؟ ما مخکې عرض وکړه چې وطن مور ده. وطن هېڅ چا نه هېرېږي. وطن سره مینه لکه د مور سره چې مینه وي، همداسې وي. یعنې ستنېدو ته به شرایط داسې به شاید فکر نه کوم چې داسې زر داسې شرایط موږ ته برابر شي چې موږ بېرته ستانه شو. ولې چې دېرش کاله د ما شوه چې زه مهاجر یم، تر اوسه پورې دا شرایط نه دي راته آمده شوي. نو دې وروسته به هم چې دغسې حالات وي، او هر وخت
په معبدونو باندې حمله وی وژل وی نو څنګه کوم څه ستنې دوه امکان برابر شي. انجان سیب یو بل پوښتنه مې عمومي کوله، د سکانو او هندوانو د هند او افغانستان ترمنځ ډیره تجارتي راکړه ورکړه کوله یا شخصي تجارت ډیر درلودو، ستاسې معلومات څه دي اوس وخت چې څومره دا تجارت یا سوداګري اوس هم شته یا څومره ختمه شوې ده او څومره هندوستان ته انتقال شوي دا خلک؟ هندوانو او سکانو موجوده په افغانستان کې دا البته زه د یو خبره ټول افغانانو ته باید ووایم چې افغاني هندوان او سکان چې دي دا افغانان دي نه هندي دي. هندي نسل بیل ده او افغان نسل بیل ده. نو افغانان چې وو د افغاني هندوان او سکان چې ټولې نړۍ سره تجارت خصوصا تاسو پوښتنه د هندوستان وکړله نو تقریبا دغه یو کال کېږي چې تجارتونه بیخي په ټپه ولاړ دي او هیڅوک هم څراکړه ورکړه نه کوي. له دې وروسته هم هندوان او سکان چې نه نو دا به وخت پله وایي چې څنګه به کېږي او څنګه به نه کېږي. اوس خو هندوانو سکانو ته کوم ځای پاتې نه ده، مجبوره چې هغه وطن پرېږدي، خپل وطن خپل د مور غېږه پرېږدي او بلې غېږې خپل وطن ته. دا ډېر یو تراژیدي، لویه تراژیدي ده او ډېر بدبختي، لویه بدبختي. آیا په داسې یو بد حالت کې چې د افغانستان نه وځي او خصوصا هند ته تاسو افغان سکان او هندوان ټول هلته راټولېږي، فکر کوئ د هندوستان تابعیت وغواړئ هلته چې هملته پاتې شي؟ دا خو دفه ته نشو ویلی، ولې چې د شرایطو په مطابق خو مجبور دي چې هغوی که بېرته تګ نه غواړي نشي تللی نو طبیعت به وغواړي. خو دلته طبیعت هم تر اوسه پورې ډېر نه ده ورکړل شوی او له دې وروسته به معلومېږي شاید کوم اقدام وشي او طبیعت خلکو ته ورکړي. نو خامخا به طبیعت غواړي، ولې چې هلته د اوسېدو امکانات چې نه وي نو بر چېرته چې اوسېږي خو هلته خو د ژوند امکانات ځانته برابروي حتماً. دایا سنگ انجان صاحب کورم ودان، تاسو ته بیا هم تسلیت ویو او ډیره مننه چې زموږ بلنه مو منله په داسې وخت کې او تاسو د آشنا ټلویزیون لیدونکو سره خپل احساس او خپل نظر شریک. کورم ودان، مننه تاسو ټولو لیدونکو نه ډیره مننه چې موږ ته وخت راکړئ.